دغه ماشومه چې دا هغه خو کچه ماشومه د 15 کالو ماشومه وه. د دغې ماشومې چې دی هغه ګناه سوه، د هغې د قتل وجوهات څه ولې قتل کړې شوه، او د ټولو نه غټه خبره ده چې دغه ماشومه چا قتل کړې، د هغې قاتل چې دی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مینولو په 11 جولای د غټ اختر په 2مه ورځ باندې یو ماشومه چې مریم نومې دی د چرسدي، دا د مازدیګر ټیم کې د کور نه ووتله او بیا کور ته رانغله. د هغې تفتیش شروع شو، نو بیا د شپې په 2 بجې د هغې ذبح کړی شوی لاس چې دی هغه د یو دریاب په غاړه باندې چې دی هغه بیا موندی شو. دغه ماشومه چې دا هغه خو کچه ماشومه د 15 کالو ماشومه وه. د دغې ماشومې چې دی هغه ګناه څه وه، د هغې د قتل وجوهات څه ولې قتل کړې شوه، او د ټولو نه غټه خبره ده چې دغه ماشومه چا قتل کړې، د هغې قاتل چې دی څوک دی. دغه ماشومه چې کومه قتل کړې شوله، یو خو دا اولنۍ خبره ده چې انتهایي ظلم وشو. ماشومه قتل کړې شوله او ډېر زیات چې دی هغه ظلم، بلکې د ظلم انتها وکړې شوله. د غټ اختر ورځ د دې غټ اختر ته هم ونکتلی شو، د خوشحالۍ ته هم ونکتلی شو په دغه خاندان باندې، د خوشحالي چې د هغه په غم کړی شوله. دویم بل ته که موږ وګورو، یو ماشومه چې معصومه ده، بالکل د 15 کالو ماشومه د ګناه حصه ده، خطا حصه ده، او په څه باندې قتل کړی شوله. قرآن کې الله جل شانه فرمایي: من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا. هغه کس چې یو انسان قتل کو بغیر د عوض د یو نفس نه، د ګناه نه یا د فساد کولو د ځمکې نه، نو الله جل فرمایي فکأنما قتل الناس جميعا. داسې ده چې لکه د ټول انسانیت خدای دومره ظلم چې دی هغه وکړی شو، یو خو دغه ظلم چې دی هغه وکړی شو. دویم طرف ته که موږ تاسو وګورو، د عربو معاشره کې به هغوی ماشومان ژوندی ښخولي، نو هغه ماشومانو باره کې قرآن کې الله جل شانه فرمایي، د هغوی مطالبه ذکر کوي چې دا ماشومان به قیامت کې مطالبه وکړي. من قتل، قرآن کې الله جل فرمایي دی به مطالبه بأي ذنب قتلت، په کومه ګناه کې چې دی موږ قتل کړی شو. اوس دا ماشومه چې دا به مطالبه کوي بأي ذنب قتلت، په کومه ګناه کې چې دی هغه زه قتل کړی، زما ګناه څه وه، زما جرم څه و، زما غلطي څه وه. هغه ماشومه چې قتل شو، د هغې نه پس چې تفتیشات شروع شو، معلومات شروع شو، نو د هغې قاتل چې دی هغه د هغې خپل سکه چې دی هغه پلار وګرځېدو. خپل سکه پلار چې دی هغه وجلې ده. ولې وجلې ده؟ وجوهات څه دي؟ وجوهات په خپل ځای باندې دي. هغه چې کوم انویسټیګیشن کې د کوم پولیسو کوم معلومات هغه ته کوم هغې چې وجوهات بیان کړي دي هغه په خپل ځای باندې دي. ظلم چې دی هغه وکړو ظالم، خو دومره ده چې د هغې نه مخکې که تاسو د ده د پلار هغه ډایلاګ او هغه دا چې ډېر په ژړغوني انداز کې او په ژړا فریاد کې دا خبرې کوي او څه وایي چې دا د ماښام پورې د دا کس چې دی هغه ګرفتار کړی شي او دله چې دی کړي سزا ورکړی شي او د دې په چت د دې چې دی په یو چوک چې دی هغه ځوړند کړی شي او چې بیا څوک داسې ظلم نه کوي او زما څه دا ظلم ولې وشو. نو اوس خبره دا ده چې کله دی قاتل وګرځېدو، نو د خپل قتل چې دی د پټېدو لپاره دا خبرې کولي. اوس د عدالت دا وکړي چې دله همدغه شان سزا ورکړي چې بیا دپاره څوک داسې نه کوي. ولې دومره چې دی هغه ظلم وشو؟ د هغه مکې مشرکانو به چې دی نونه ژوندی ښخولي او د ظلم انتها چې دی هغه شروع وه. او قرآن کې الله جل دغه چې دی مطالبه ذکر چې دی به قیامت کې مطالبه کوي بأي ذنب قتلت، په کومه ګناه کې چې دی موږ قتل کړی شو. دا ماشومه مریم به هم چې دی مطالبه کوي بأي ذنب قتلت، په کومه ګناه باندې، په کوم جرم باندې، په کومه غلطۍ باندې زه چې دی هغه قتل کړی شوی وم. د اختر په ورځ باندې، د خوشحالۍ ورځ زما په خاندان باندې، زما په مور باندې چې دی هغه چا په غم کړی وم، نو دا چې دی هغه مطالبه به کوي. نو دا انتهایي ظلم چې دی هغه شوی. په معاشره کې دا ظلمونه کېږي، موږ د الله د رحمت امیدواران، الله په موږ باندې رحم وکړي. که موږ تاسو د معاشرتي ژوند کې وګورو، داسې ګناهونه کېږي چې حیران بشي چې الله تعالی د صبر ته سړی حیران چې الله څومره صبرناک ذات دی چې په موږ باندې د کاڼو باران نه راوروي. موږ د رحمت امیدواران یو، الله شکر چې په موږ باندې د کاڼو باران نه راوروي. دومره ظلم چې دی هغه شروع دی چې یو ظالم پلار چې دی هغه یو خپل لور چې دی هغه قتل کوي، بې داسې په بې دردۍ سره چې هغه مکمل حلالي او ذبح کوي. لکه د اختر په ورځو کې څاروي خلکو ذبح کولو، دغه ظالم پکې خپل لور چې دی هغه ذبح کړله. چې هغه ته الله جل شانه ورته د زړه ټوټه ویلې ده چې کله ماشوم دا شي، نو الله ته اوس کې د اسرائیل اسلام د هغه پلان کې د زړه ټوټه هم راوړله. هغه د زړه ټوټه چې د هغه د خپل لاسو چې د هغه ظالم چې د هغه ذبح کړله. ولې
نو وجوهات په خپل ځای باندې دي خو د دې ډایلاګ تاسو دا ډایلاګ هم تاسو لیکلي چې داسې جړغوني انداز کې لګي او خبرې کوي خو بل تر انتهایی ظلم شوی دی نو زموږ دا چې دی هغوی چې د عدالت او یا کوي ادارې هغوی دي چې دی سزا ورکړي او داسې سزا دې ورکړي چې نور خلک یې عبرت واخلي چې څوک د بچو سره داسې ځای او قرآن کې الله فرمایي تاسو بچي چې دی هغه د مفلسۍ او د غریبۍ یا د نورو حالات د وجې نه مه قتل کوئ وجوهات هغه چې کوم دي هغه په خپل ځای کې دغه وجوهات بالفرض هم نو بیا دې مخکې دا ولې ماشوم چې نه قتل کېدی 45 کال ته ورسېد بیا قتل کوي نو ظلم شوی دی انتهایی ظلم او دې ظلم چې هغه د سزا ورکړي شي چې بیا د فرض څوک داسې ظلم چې هغه